دلته یو ډله ځوانان ناست دي دوی سره هم غږیږو تفریح ته راغلي دي او ډېر ښه ځوان سیند په غاړه ناست دي روانې اوبه دي نو زموږ ملک د معدنونو او زیرمو ترڅنګ دومره اوبه لرو چې ډېر غټ او ډېر لوړ کیفیت لري. روي مد زړه زخمونه څنګه یې کړو څه یې کړو سلامونه کلیوال صاحب تاسو ته او له هغې څخه وروسته د ستاسو د چینل لارې نه هغه ځوانان چې زما غږ اوري ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. الله دې تاسې خوشحاله او آباد لري. په بټيکوټ کې ښایسته بټيکوټ کې بیا ګړۍ ته راغلي یو د دې ساحې ځوانانو سره به زړه خواله کوو. د ګړۍ دغه طبیعي منظره تاسې ګورئ ډېر زیات افغانان ډېر زیاتونه دلته په چکر راغلي دي. تاسې ګورئ کابل نه نورو ولایتونه له دوی سره کینو دوی سره خبرې کوو چې دغلته په کوم ټایم کې ډېر خلک راځي دلته څه څه پخېږي څه شی ډېر زیات خوري له دوی سره هغې نه وروسته تاسې دغه منظرې وګورئ ډېر ښایسته او ډېره تاریخي او په زړه پورې ساحه ده. انشاءالله زو له دغو قدرمنو او خوږو وطنوالو هیوادوالو سره غږیږو او دوی سره د زړه خواله کوو. نو خپرونې کې تم پاتې سئ. راځو دلته یو ډله ځوانان ناست دي له دوی سره د سیاحت په اړه د دوی د تفریح په اړه خبرې کوو. نو ترڅنګ تاسې ګورئ ډېر درانه او خواږه کلیوال ناست دي. السلام علیکم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. که ماته ځای راکړئ ډېر به ښه وي. تاسو ښه یې صحت مو ښه ده. ډېر فکر مې و درته ډېر ساعت مو تېر او ډېر خوشحاله وئ. لومړی کې که وروره ځان راته معرفي کوئ. زما نوم نوررحمان تسل او د بټيکوټ ولسوالۍ اوسېدونکی یم.
ډېر ښه تسل صاحب دلته راغلي تاسې څومره خوښۍ احساس کوئ دغه ساحه څنګه ارزوئ تاسو ماشاءالله ډېر ښکلی ځای دی او ډېر ښه خوند مې ترې واخیست ماشاءالله چې راغلي وو او ډېر ښه مزه وکړه انشاءالله دغې ساحې ته روزمره داسې ډېری ځوانان راځي په ګڼ شمېر باندې که نه همدا نن راغلي نه ماشاءالله دلته ډېر زیات مخلوق راځي دلته ډېر زیات ځوانان راځي ډېر او ښکلې علاقه ده ډېر خوند اخلو دلته چې تاسو کله راسئ د سیاحت لپاره د ساتیرۍ په خاطر د لوبو تر څنګ نور هم دلته شی خورئ او که چې د خوراک لپاره څه پیدا کېږي و دلته شیرایه خرڅېږي نور بوتلې موتلې هم شته یو هر شی شته دلته خو موږ چې ځوانان ولیدل میانو فرمایشتونه یې ورکړي دلته واقعیت وطني میان پیدا کېږي او که نه ټول بازار راوړي نه پیدا کېږي دلته دا جالونو والا ګرځېږي نیسي میان میان دلته په سیند کې نیسي وطني میان او سیند کې نیسي میان سیند کې نیسي راوړي بس دلته بیا دوی باندې خرڅوي دوی به پخوي تاسو ته هم په خپرونه کې هرکلی وایم په لومړي سر کې که ځان راته معرفي کړئ مولانا سلام نوم مې عادل دی او کوټ ولسوالۍ تاسې هم له دې ورور سره هلته په چکر راغلي څه مو وخوړل پلان لرئ څه وخورئ او که و بس راغلی یو شیرایه خاډر مو ورکړی دی راوړي خیر اوسې همداسې کاري صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست مخکې مې ولیدلې دلته ناست وئ ډېر ګپ مو سره لګاو نو څه فکر څه احساس کوئ فکر مو څه ده دا ګڼ شمېر ځوانان دا تفریح دا په ګڼ شمېر تعداد باندې دا خلک دلته په موټرو سره راغلي فکر دې څه ده ولا زمونږ خو فکر دا دی مونږ چې څومره دا علاقه نوره ماشاءالله اوسه پورې چې مخکې مونږ راتلو دلته به دغه نو اوس ماشاءالله ډېر سیستمات هم برابر شوي لکه شیرایخ هم شته دی او ډېر خلک اوس دلته ډېر شوق سره دغه سره دلته راځي دا شنه بوټي هم شته ډېره ښه مزه کوي موږ وڅارلې راغلی کېناستې میانو فرمایش مو ورکړی او که فقط شیریخ بخورئ نه میانو فرمایش خو نو ورکړی صرف شیریخ او میان در باندې وطني میان خوري او که نه زراعتي میان راوړیا در باندې خوري نه وطني میان دي دلته دا سیند کې نیسي دا جالونو والا ګرځي سیند کې نیسي وطني میان یعنې د سیاحت او د ساترې تر څنګ تاسې میان هم خورئ دلته په خیر سره او کله نه کله ډېر نه راځو کله نه کله چکر راوړو دلته له دې ساحې ځوانانو سره وغږېدو دلته راغلي زو نورو هیوادوالو سره غږېږو هیله ده چې تر پایه راسره پاتې سئ دلته یو ډله ځوانان نور ناست دي ورځو او له دوی سره غږېږو زړهخواله ورسره کوو ماشاءالله په ډېر تعداد راغلي دي که ماته ځای راکوئ نو ډېر به خوشحاله سو دې منځ کې کښېنم ښه ټول ستړي مه سئ صحت مو ښه ده ښه په لومړیو کې ستاسې نوم نوم مې عبدالله مخلص دی مخلص صاحب د کوم ولایت یې د ننګرهار ولایت د بټي کوټ ولسوالۍ اوسېدل تاسې بټي کوټ نه دلته راغلي دغه ساحه مو ولې انتخاب کړله دغه ساحه هم ځکه انتخاب کړه چې د سیاحت لپاره ډېره برابره ده سیند غاړه د دې خوا شنه پټي دي او بل د خوراک څښاک انتظام ټول برابر دی ماشاءالله دلته خوراک څښاک انتظام برابر ده دلته همدا نن راغلی که مخکې هم راغلی وې نه ډېر ځلې راغلي وو مخکې هم راغلي هر وخت راځو د سیاحت لپاره د چکر لپاره هر وخت داسې انتخاب خوبې څه کې ده ولې هم دغه ځای انتخاب کړه ښه والی څه ده خپله یې ګورې چې فضا ډېره ښایسته برابره فضا ده یعنې روانې اوبه دي سیندونه دي ښایسته سوری ده طبیعي ښایست ډېر زیات لري بالکل هر څه یې ښه منظم دي ماشاءالله تاسې که خپل نوم راته واخلئ نوم مې عطاالرحمن وارث ده ننګرهار ولایت بټي کوټ ولسوالۍ اوسېدونکی یم او خپله د لوړتۍ قریه اوسېدونکی و د بټي کوټ پاس بټي کوټ ورته وایي هغې ځای نه راغلي وو دغه ځای ته موږ بار بار راغلي وو مخکې هم راتلو منظم چاپېریال ده ښایسته فضا ده سیاحت دپاره ښه ځای ده سیندونه دي او پاک خوراک ده همدارنګه ټول سهولتونه هم دلته برابر دي او موږ خوشحاله یو چې په دې ولسوالۍ کې او بیا داسې سیند غاړه کې او داسې یو ویجاړ وطن کې موږ ته داسې یو ځای برابرېږي چې هغه د سیند غاړه ځوانان راټولېږي خلک راځي ولا که موږ وګورو لرې لرې ولایتونه زه خو دلته ډېر ځل راغلی یم د لرې لرې ولایتو خلک دلته راځي یا سیاحت لپاره راځي یوازې دا ځای د دې لپاره انتخاب کړی ښایسته فضا ده سیندونه دي اوبه دي خلک یې ښه خلک دي د دې ولسوالۍ ډېر ښه خلک دي خوش اخلاقه دي او ولسوالي ماشاءالله ټول سرسبزه ولسوالي ده الحمدلله
دلته راغلی کېناستې هیوادوالو سره چکر مو ووایه سیاحت کوئ دغو طبیعي ښایست نه خوند اخلی د خوراک لپاره مو سیستم ورته برابر کړی نو د خوراک دپاره خو دلته هر شی شته دلته خو سیستم داسې دی چې دا ځای د بازارونو او د ولسوالیو نه یو څه وړاندې دی موږ چې کله راځو موږ دلته رابطه کوو دوی سره چې موږ ته دا شی یو شی انتخاب کړو مثلا چکن وي هغه ماهي چې هر شی موږ انتخاب کړو بیا چې راشو هغه دلته موږ ته تیار وي بل دا چې دا شیره یخ او شربت او جوس وغیره دا شیان دي نو بوتل یو دا خو دلته داسې دي چې مخکې په دې لارې باندې به خلک تلل راتلل دغه دلته دا ځایونه چې دوکان خو هسې پته نه لګېده چې ډېرې په دې ګرمۍ حالاتو کې به ډېره خلکو باندې سخته وه هغه تنده به وه هغه به وه د سینو به هم داسې وي چې هغه څکلو نه وي چې تر څو یو نورې ونه وي یو ځای کښېنه هغه فلټر نه شي که نه نو دا ځای چې دی دلته هغه منظم اوبه دي فلټر اوبه دي مدني همدارنګه مهي دی د سین تازه مهي دی شربت دی د کیلو شربت دی جوس دی او همدارنګه شیره یخ دی صحیح سو تاسو یادونه وکړه د دې ټولو شیانو دلته موږ هم ولیدل دا هر څه به یې انشاءالله شته ده دلته یوازې د بټي کوټ او د نږدې ولسوالیو خلک راځي که نه د نورو ولایتو هم څوک راځي نه دلته زه خو ډېر ځل راغلی یم ځکه دلته اکثر له چې زه اوزګار شم او خپل مصروفیتونه نه فارغ شم زه دلته راځم نو دلته د لرې ولایتو خلک د پکتیا خلک دلته راځي د کابل خلک دلته راځي په دې اختر کې موږ ولیدل د پکتیا د لوګر د غزني حتی د کندهار او د دې ځایونو خلک مننه کور مودان خوشحاله اوسئ تاسې ټولو سره په خبرو ډېر خوشحاله سو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ زو استادان ګورو دلته چې څه شی تیاریږي په لومړیو کې نوم راته واخلئ نوم یې جلالت الله اجران د بټي کوټ اوسېدونکی شیریخ تاسو جوړېدو کې تاسو څه شي نه استفاده کوئ شیریخ کې شوزم شته ملایي شته هر کم شی نه شته پکې څومره خوښ یې له دې ساحې نه څومره خلک دلته راځي او دغه شربت تاسې اماده کړی په دې کې که راته دې کې هم څه اچولي کیله د امرود دی کې سټابرین پکې هر شی پکې شربت شیریخ نور شیان لرئ دلته سوپ هم شته په څومره تعداد دلته هیوادوال راځي له کومو ولایتونو راځي ولا ژمي کې ماینو سیزن نه ډېر خلک راځي اوړی چې اندازتن و شیریخ دا ډېر مشهور پکې نه مخکې ماینو کار کوو ولې مو دغه ځای انتخاب کړل د تاسو د دوکان کاروبار سیستم جوړ کړی دا علت یې څه و علت دا ولا چې بس موږ پاس 4 ځای بعد بل دوکان او هغې کې شته خبره چې لیدو خو موږ د نفر ګڼو چې ایران راتله بس مایل نه هغه به هم هغه وله پرېوځي ته ما دلته روزګار نه څومره راځي د هیوادوالو نه د خلکو رویه نه د خلک کومه رویه درسره 100% شکر ډېره زیاته مننه مشر کاکا سره غږېږو د ده نه ما ورو حاجي صاحب ستړی مه سئ خیر علي خاص که نوم راته واخلئ د کوم ولایت یې کومې ولسوالۍ ما نوم رقیب الله مجروف دی د غازي آباد د کلیم د بټي کوټ ولسوالۍ حاجي صاحب موږ دلته راغلو دا سهار فکر کوم ګړۍ ده دا ګړۍ ولې ورته وایي دې ته د دې راز څه کې ده ګړۍ بس دا داسې ده چې پخواني نومونه دي نو نه شو ویلی اوس غیر بل که نه به دا پاکستان کې هم که فکر پلانکۍ ګړۍ پلانکۍ ګړۍ به دا د یو خان نوم خان و د هغې ځای و دا یا خان ځای دی که نه حاجي صاحب دلته نورو ولایتونو هم څوک راځي که همدغه د لنډو ساحو خلک راځي انشاءالله په ژمي کې خو د ډېرو ولایتونو نه خلک راځي دلته موږ میان پخوو او چرګانو کړیان هم دا کوو مقصد پسه او سیرلي ملي دا هم را کوو هیوادوال ته راځي خلک راځي خوراک کوي څښاک کوي خلکو رویه له تاسو سره څنګه څومره ترې راځي الحمدلله بس خلک ښه دي انشاءالله ټول مخکې دا خلک نه دي او ټول خلک خوشحاله دي کوم رقم میان دلته تاسو وطني میان دي او که موږ سره څو رقمه میان داسې دي چې یو خو د دې سیند خپل میان دي په دې سیند میانو کې بیا څو قسمونه دي هغه ټول انشاءالله موږ سره یو څه د فارمونه راوړو څه چې دا کاټني میان د پاکستان نه راځي هغه مو سره یي نو بس ریټونو پورې بیا پرخي هر رقم میان دي میان دلته بیا تاسې دغه روانو اوبو کې رانیسئ او رانیولي مې تیار بس هلته مرتهه وساس کړی په هغې پرتې ژوندي ګرځېږي ډېره زیاته مننه کور مودان خوشحاله اوسئ
کلیوال صاحب هلته هم تاسې ولیدل چې له هیوادوالو سره وغږېدو تاسې دا اوبه وګورئ دغه اوبه چې کومې روانې دي دغه اوبه د کونړ او د کابل اوبه په دې ساحه باندې چې لږ مخکې لاړ شي هلته سره یو سوي دي نو الحمدلله زموږ ملک د معدنونو او زیرمو تر څنګ دومره اوبه لرو چې ډېر غټ او ډېر لوړ کیفیت لري نو ملک مو غني دی خاوره مو غني ده او ښکلي او با تجربه او با علمه ځوانان لرو دلته مې یو ډله ځوانان ولاړ دي د دوی خواته ورځو دوی سره غږیږو او چې دا له کوم ځای راغلي او څوک دي خدای دې وکړي چې خپرونه مو خوښه شي السلام علیکم ستړی مشه صحت مو جوړ په خیر کراري صحت مو جوړ په خیر صحت جوړ په خیر صحت مو جوړ په خیر صحت مو ښه ده کراري ده ښه خوی صحت مو ښه ده کراري ده درنو عزتمندو له هغو ځوانانو وروسته دویم سیاحت ته راغلي چکر ته راغلي سیند غاړه ده ښایسته طبیعي ښکلې په زړه پورې منظره ده په لومړیو کې تاسو کو ځان راته معرفي کړئ نوم مو او د کوم ځای بسم الله الرحمن الرحیم محمد اکبر انتظار یم د ننګرهار ولایت د بټي کوټ ولسوالۍ اوسېدونکی یم اکبري صاحب ډېره زیاته مننه دلته راغلي یې دلته نورو ولایتونو هم خلک راځي که همدې سیمې خلک دي بالکل اول خو تاسې ته ښه راغلاست یو ستړي مه شئ هر کله راشئ دا چې دغه یو سیاحتي سیمه ده د چکر لپاره ډیره مساعده سیمه ده د کونړ نورستان لغمان کابل نه د لوګر نه داسې نورو ولایتونو نه ګڼ شمېر سیلانیان سیلبین راځي دلته هو ډیره زیاته مننه په چکر راغلي په سیاحت راوتې نو طبعا تاسو نه به څه واورو خو تاسو کې څوک څه لرئ ترانومي شعري زړه په غوږو اورو د ښایسته منظره د روانې اوبه دا به بلا خوند وکړي څوک تاسو کې ده چې ترانوم وکړي بالکل موږ سره د ایمل وصال په نوم باندې زموږ یو خوږژبی ملګری دی البته ډېر ښه ترنم کوي هغه به تاسې سره ترنم وکړي او دغه شعر او شاعري کې داسې لږه لږه علاقه د شعر او شاعري سره لرو خو ترنم زه نشم کولی ایمل وصال به درله ترنم وکړي وصال صاحب که زما څنګ ته راسئ ډېر زیات به خوشحاله سو او ستاسو دا خوږ اواز لیدونکو ته ډالۍ کوي چې وایي ورو درسره ډېره زیاته مننه له تاسې هم چې دلته راغلی او بیا هم ډېره مننه کوو بیتونه وایم چې مسته هوا یې له درګاه راغله باراني وینه په صحرا راغله تصادفاً یې غیږ کې ونیولم تصادفاً یې غیږ کې ونیولم سترګې مې ټیټې کړې حیا راغله چا د لالي د غرور سپکه وکړه چا د لالي د غرور سپکه وکړه خولې ته مې سخته ناروا راغله ریحان صاحب غزل وایم امید دی چې ستاسې د خوښې وړ وګرځي په ترنم کې روي مو د زړه زخمونه څنګه یې کړو څه یې کړو روي مو د زړه زخمونه څنګه یې کړو څه یې کړو درد خو څه وړو کې ماشوم نه دی چې ویده یې کړو روي مو د زړه زخمونه څنګه یې کړو څه یې کړو نوم دې په خوله اخیستی نشه پټې سلګۍ در پسې کړم تا یادومه زما په مینا شاکونه کړې ما د یارې ګوتې پخې در کړې دې نه نصیب ډېر درنه خفه یم کله مې خان کړې کله غواړم خیراتونه ستا د راتللو اوازې دي ګرده تاویږم ځمکه زینه راکوي نه
د ناچارې پیغورې راکړه ډېر نازولې په ژړا له ملکه زما له خوبه ولې غږ د زار شم له خوبه ډکې سترګې تا ته ناسته یمه نورې خیرې به درته نه کړم دومره خفه شې لکه زه چې څومره یمه ډېره زیاته مننه ډېره ترنم نه وروسته زو د انتظار صاحب خواږه شعرونه کوم انتخاب لري دا زو د انتخاب اورو چې کوم شعرونه لري او موږ ته څه راوروي انتظار صاحب مهرباني ډیره مننه جلال صاحب وی نه زور مني نه عذر نه زارۍ بلا وهلي څنګه نه زور مني نه عذر نه زارۍ بلا وهلي نو چاته دې ساتلې ده خولګۍ بلا وهلي او ته دا د غلا مزل ګوره او دا سپینې جامې څنګه ته دا د غلا مزل ګوره او دا سپینې جامې دا څومره ژر راوخته سپوږمۍ بلا وهلي او ډېر وخت وشو چې نه ښکاري بیخي د نادرکه څنګه ډېر وخت وشو چې نه ښکاري بیخي د نادرکه بیخي د رانه ورکه مکتبۍ بلا وهلي ډېر علي دا خو یو شل ځلي ووایه مننه جلال صاحب وایي ډېر وخت وشو چې نه ښکاري بیخي د نادرکه بیخي د رانه ورکه مکتبۍ بلا وهلي او ښایسته نازکې ګوتې د قلم سره جوړېږي کلیوال صاحب ښایسته نازکې ګوتې د قلم سره جوړېږي اوښان دې درنه پاتې شي کوچۍ بلا وهلي ډېر علي او کتاب مې د لیلا او د مجنون ورته تمام کړ کتاب مې د لیلا او د مجنون ورته تمام کړ خو بیا هم پوهه نه شوه په یارۍ بلا وهلي او جانانه چې یا موږ پورې دا نوم د ملا نه وی څنګه دا بیا ووایه مننه جلال صاحب وایي جانانه چې یا موږ پورې دا نوم د ملا نه وی یا دا د خلقي لور وی یا دا د خلقي لور نه وی خلقۍ بلا وهلي ډېر علي یا دا د خلقي لور نه وی خلقۍ بلا وهلي کور مو ودان ډېره زیاته مننه کوم بل شعر لرئ یو څو شعرونه لنډ راته ووایي او دا نه الفاظ ډېر خواږه دي ډېر ښایسته دي غواړو دا ښایسته الفاظ یې لږ نور هم واورو ډېره مننه وایي په غنم لو کې به خوله درکم په غنم لو کې به خوله درکم د شربت غړپ به درنه هېر کړمه مینه مهرباني انتخاب خو داسې دی وایي شپږ میاشتې کېږي چې پخه بنده ده شپږ میاشتې کېږي چې پخه بنده ده د دغه یو کور دروازه بنده ده او چې ذریعه د رابطې و زموږ چې ذریعه د رابطې و زموږ اوس د هغې هغه شمېره بنده ده او دغه تصویر زما د ژوند عکاس دی څنګه مننه وایي دغه تصویر زما د ژوند عکاس دی پکې مرغۍ مړه د پنجره بنده ده او د کاڼو دور ته واپس لاړو موږ د کاڼو دور ته واپس لاړو موږ په مکتب اورم پوښتنه بنده ده او سنه مننه به د اخبار خرڅ نشي سنه مننه به د اخبار خرڅ نشي هړتال د ټوله خاریه بنده ده هړتال د ټوله خاریه بنده ده ډېره زیاته مننه کور مو ودان خوشحاله اوسئ له دې ښایسته او بهترینه ترنم ترڅنګ واقعیت ډېر یو ژور او ښایسته خیال ته یې ویوړو له تاسو نه ډېره زیاته مننه کور مو آباد اکبري صاحب تاسو نه ډېره مننه آباده اوسئ زحمت مو وباسه او له موږ سره په عذاب سوئ ټولو دوستانو او راغلو ځوانانو نه نړۍ مننه چې راغلی او له زړه نه خوشحاله سو هر کله راشئ دغه ستاسې خپل ځای دی موږ مو تل په خدمت کې یو خدای مو هر کله راوله کور مو ودان خوشحاله اوسئ آباد اوسئ